نیتاب یارا کا بولتا تھا دلی اور ہم تھا واجی کی یہ خراشا یہ جور جو لے گنو کی بنا سی جی رنگ سے دغ دغ گیڑے کڑ ودار کر چھ تو سنگ دیا پردا حسین دی رہا اب لو شادی بو دغ روان اوس یہ دغ لے روان سی خپل ڈیری لے روان سی اها دغ وسرا ملمو وسرا وسا ملمو تے واجی نو کوئی لے کدی خراشا یہ لے کدی خراشا شادی چولے ہوتی ولی یہ گیڑی رہتی رو چکتا آواتی مولا خبودا سیدھا کا بسر اکی دا ماتی آوازو کی دو دو کن ماتی دیا خدا سیدھا خدا زلو پدر لچی نا پختوا پہلے مارا دیا گا اب لو دو شاید اگلے مورو جو اسپلا نا دلتا دا استاجی لیا دے سینم دے آریس دے آو قائد او جانا آو اگر چی لیکن سلام مارو دیو بس نن بسر گپ لگو یرا موت اگلے گلے قتل جسی گے دیتاو قتل دیو بس جو خوالا پس هغه را پاسې د ولیا په غسل خانو طرف باندې راغی شوې را دنګلي وې خو پټو طرف ته راغی غولې راغلې دي یا ولې ولې تا ولې ازمتیا تر بوین دی تر بوین دی له ګورې دا وایي او نه ته یې شو کته ولې کمنټ خو به ورکه کړه ولې داسې ذلیل دی انټرویو والا نه هغه انټرویو کې چې نقل وړي کړه هغه انټرویو کې ایگزامینر کې ایگزامینیشن کې چې نقل وړي ګلاس لاندې چي شي او تاسو قران جوړ تا ګرو ما شي دي کنه چې نو ورته هغه لګي په وړاندې شابه او چې ته ونه دې ته یاول یاره دن نشي شابه خو دې خدای ته قران کا کپلو وا راشه اسه پلې پاګي کا په دې نو انټرویو لرا را باندې وګیته دی ازیر دکې ته هغه چغوا بل فرصه قصاب وي تا وسیګه چغواله چولې ته خرڅه کدا وای نه هغه کرامت چې کوم دی لوی وار رولې په کوشو کېو تاسو ته توه وړه قیما ادا سي هغه واته په کې برک تو ورمړ ولا اخکاری کنه ها یا ماته وګوره پر دوا ته خېلې کړې ځانم په تو نو په تو باندې په کاري نو په تو باندې اسې دا شکه چې کړي دي پادریانو مادریانو سره دې ځات ملایي کې خو دې تا خبرې پی شي سره په ځړ شال ولته کې ګره ځړ وسورو زه ته انجی आवाज وکړه صبر وکړه دې انجی आवाज کوم لا خبر ځان څه کوم پرې دې مړه صبر وکړه بیت کونډې کې لکه د هیرو منډې دې لګار وګه نه پسته بیگ خپل بس صحیح شو بس صحیح شو او صحیح دي ها اوس وایا ته خو والا نه درې دې کې ماشتر تاسو دا نابل ماشتر څنګه غلی ناس خیر خو دې بس سوچي شي ویګه سوچي شي دا چل شي ویری ته خبر وره دادا جنې کې ولا کړو هغه کور ما ته چې کوم دې پړ دا شهر ته هې سب شمال بس دا چل شي ویجا پړ دا یار دې وا مو خو لګتی دا بس سیرته شي ویدا چې شلاف شي ویل تاغه لطیف خان دي دي دل تاغه مين اوره بابا دي کې سره وا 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 بس یار هغه او اوس مته ټلیفون کړو چې ساس په دې باندې تیری بو بابا تر خوشي ها یار د باندې لغه شي ویدا ګرمه شي ویدا د چا د اسمت هغه اوس وته مونږ د ته مينه تو نه کوي چې لګه خیر دی ګزاره کوله لګه مرګرم دي کنه وا وا په دې په واچو ما تا کیمرا ما هم کېدل بغیر په دې سره بدرنګ لور نه سو ورکې نه او مغه ولا ورکړه ته خو دې والي سامان چولی ہو دا پسې کې چا په کینو لري وراوستي ده پسې نه وړي دا دلته شي فلکس
اخره دې ورور مزه او ته څه وې ما دا وې اکنواز دوا دې څنګه نه موسی لوريانه بنه تنګي ده ته ده غنه موسی څه وې ته هان کنه ترې نه کور ورګه او وې لکه د هوري شته ها وې دې شک نشته او نه دا کې پتره کې رولې بیا بسې پسونه نه او دې سرو کپلو کې ته خولیو په ټوپورو باندې نه نه هو دیګه هو دا ریته سی بګي دیګه چې دی بچي او ته څه وې ازما دا نو بس څه دا غته لګره کنه ته خبره دې سکه خدای دې کور کته چاینجه درګړې یا انجه ولاین نه نه انجه ولا خو یې خو ته